د خبرونو سرټکی د نوي میلادي کال له پیل راهیسې د مخابراتي شبکو د خدماتو په نرخ کې کموالی راتلل. په افغانستان او سوریه کې د جنگي جرمونو په تور د ناټو د 10 عسکرو محاکمه او د صهیونیست رژیم د پخواني دفاع وزیر د استعفا اعلان. د لوی او مهربانه خدای په سپېڅلي نامه درنوونکو سلام د نن ورځ خبرونو ته ښه راغلاست. نن پنجشنبه د 1403 کال د مرغومي 14مه نیټه ده. زه عزیز یم، دا هم بشپړ خبرونه. د مخابراتو او معلوماتي تکنالوژۍ وزارت وایي چې د هیوادوالو د غوښتنې او د مخابراتي مارکیټ له ارزونې وروسته د انټرنیټ غږیزو اړیکو او لیکلي پیغامونو د بیو راټیټېدو پرېکړه تېره ورځ عملي شوه. د یاد وزارت په وینا ټول هیواد کې نوي ټاکل شوي بیې پلي شوي او هیوادوال کولی شي چې د مخابراتي شبکو له نویو ټاکل شویو بیو څخه ګټه پورته کړي. د مخابراتو وزارت څه موده وړاندې د مطبوعاتي کنفرانس په ترڅ کې اعلان کړی او مخابراتي شبکو ته یوه میاشت وخت ورکړ چې نوي ټاکل شوي بیې په خپل سیسټم کې ځای پر ځای کړي. د بریتانیا د دفاع وزارت خبر ورکړی چې د دې هیواد د ځانګړو ځواکونو 10 غړي په افغانستان او سوریه کې د جنگي جرمونو په تور محاکمه کیږي. دغه پوځیان د ماشومانو په ګډون د ملکي وګړو په وژنه او له نړیوال بشري قوانینو په سرغړونه تور دي. د خبرونو دوام. سعودي عربستان د ایران 6 وګړي د نشهیي توکو د قاچاق په تور اعدام کړي دي. العربیه خبري شبکې د سعودي عربستان د کورنیو چارو وزارت له قوله لیکلي چې دغه ایراني وګړي د فارس خلیج سواحل په دمام ښار کې اعدام شوي دي. ورته مهال د ایران د بهرنیو چارو وزارت د دې پیښې په غبرګون کې په تهران کې د سعودي عربستان سفیر احضار کړی دی. او وروستی خبر. رویترز خبري اژانس په یو راپور کې ویلي چې د اسرایلو مخکنی دفاع وزیر یوآف کالانت چې ډیری وخت یې د صهیونیستي رژیم د لومړي وزیر بنیامین نتنیاهو پر وړاندې خپلواک دریځ خپل کړی و، تېره ورځ له پارلمان څخه استعفا وکړه. کالان د څو میاشتو اختلافاتو وروسته د 2024 کال په نومبر میاشت کې د نتنیاهو لخوا د دفاع وزارت له څوکۍ څخه لرې شو، څو خپله څوکۍ یې د پارلمان د منتخب غړي په توګه ساتلې وه. له ملتیا مو مننه. تر بیا ښه وخت او ښې چارې.